دا خالد بابا نو سې کې خو لکه مخفل لکه ست تحفظات وو چې دا به د سريشته نه یې کنه او تاسو به هغه اکی اخډیم دی اکسپلین کړی وو او دا یو مشهور دا د کوم کیسه چې دا تاریخ دی د هند تاریخ چې لیکل دی یو فرښتہ فرښتہ چې کومه فرښتہ چې لیکل ما نو هغه هغه چې دواړه جلدونه ما اغوستي وو اس زه انټرسټ ما د دغه ټولو کې مستند خلکو ګڼلو وي دا مستند دي نو دواړه جلدونه کې راغلي وو د هغه چاپ کړي وو نو هغه دواړه ما اغوستو خو هغه په اول کې هغه چې د پښتانه څنګه د تعریف شروع کړی دی فرښتہ بس زما خوښ نه شروع هغه پښتانه سره هغه انصاف نه کولو چې کومه اوسه په کار بس بیا بالکل ما کتابونه ونه ویل په تاریخ خبرو کو چې دا تاریخ څه شي دا هم یو ډېر لوی پرابلم دی تاریخ چې کوم دی نن سبا چې کوم مروج دی را یا په سکولونو کې په کالجونو کې ویل شي او خلک پی پی ایچ ڈی کوي او ډېر لوی شی ورته ویل شي که نه د سره دا تاریخ غلط دی ځکه چې په دنیا کې همیشه خاص خلق راغلی دی چې ویته اشرفیه وای او بلته عوامیه وای اشرفیه 15% خلق وای بادشاہ حکمران او دا غسر سټان بادشاہان وغیرہ او دا د عوامو نو دا تاریخونه چې سلی کله شی وی دی یاد بادشاہان سی پتونه دی پکې هو یاد هغه جنگونه دی پکې هو دا هغه کیسی دی پکې د عوامو په کې ذکر نشته دا د وخت کې عوامو مو وګنو اکه د 15% خلکو ذکر 15% ها هغه څنګه دی کله مصر په تختو دی کله بابل په تختو دی نو هر بچا خپل صفات کوي او چې کوم تاریخ فرغدانو هغه هم بو ها دروغ ویل دي چې ما دا کارنامه وکړه دا کارنامه مې وکړه دا مې وکړه او بیا کوم ورپسې دا غوسه وادسان دي نو هغه مت په قبرونو په تختو لیکلي چې دا کارنامه کړی دي دا کارنامه کړی دي او د رښتیا او د دروغو په دته دا وایم چې د هندستان او د پاکستان ترمنځ درې څلور جنگونه شوي دي هغه وایي مونږ کلی دی او دا وایي مونږ بالکل دا خبره ده نو هر حکومت چې دی خپل بړای وایي او هر حکومت خپل نو دا تاریخونه چې دی دا خپل صفاتونه په خپل شي دی کې حقایق نه دی بیان شوی چې آیا سکندر راغلو په ایشیا قبضه وکړه یا دا وکړل یا دارا دا وکړل یا مغول دا وکړل یا تیمور دا وکړل دغه وخت دا عوامو صحه عوامو صحه وکړو نارو مارو سپټو خدای والی وګوم دی خلکو به نو دا هغه ذکر نشته نو تاریخ په دغه وجه دا موجود تاریخ چې دی دا 15% خلکو تاریخ دی او هغه خپل تعریف پردې خبره پکې نه ده کړې بل په بیا دا دام دغه ده چې کله یو سړی فاتح شو هغه کې خلک ټول صفتونه اچوي چا چې بیلا په هغه کې ټول بدای بدایشي لکه هټلر دی د دنیا داسې بد نشته چې په هغه کې نه دی ټول شوي حالانکه دغه ټول خپل قوم پرې هم بد کړی اوس نو اوس نه هغه دنیا د میډیا چې کوم دا هغه دومره بدنامه ورپورې تړلې دي حالانکه که حقیقت وګوري نو هټلر ګوره یو مجبور سړی و هغه د یورپ او د امریکې د سرمایه دارو بلکې د یهودیانو هغه مالي حالت دغه هغه دومره زیات خراب کړو چې هغه سره بله لاره نه وه نو دا حقایق څوک نه لیکي او یا پاکستان کې ته وګوره چې کوم اوس نواز شریف کې ار یو ایب دی او په عمران کې ار یو صفت ار یو صفت دی خو که دا الټه شوه دغه سي تاریخ کې ډېرې خبرې داسې دي چې هغه دروغ دي بلکې تقریبا ټول دروغ دي نو په داسې حالاتو کې بل د پښتنو تاریخ خو یو بله مسله هم ده پښتانه په خپل همیشه غریز او کوچیان پاتې او په کوچیتوب کې تعلیم نه کوي
تعلیم د پاره اوس یې دل پکار دی نو دای چې یو ذاتی کوم مستقل سکونت پکار دی دای او مستقل سکونت خو زرات کار وکړو دا کوچیانو تر اوسه وو تر اوسه وو او دغه یې خپل علاقه کې 70% مکه بیکاره بیکاره ده او د دې د خوراک ذریعہ څاروي څاروي دی نو اغا غریب و داد اغا کولو چی پا دا سی گرزین دا حالت کی اغای پا خپل تعلیم نو گره جاہلانو ان پڑو او نور و دشمنانو چی کم دے چی دا دی با سر اکسر دکا چی دی با پیور اغل نو تکرخو او تکرخو نو اغای بتینا دا میدان بدل پا که اغاز واقشتو تمام بدی پا پختنو کی ورا چو سی دی فارسیوانو هم او که اگردان را غلی دی اغای هم که عربیان راغلی دي نو هغوی هم تمام عیبونه په پښتنو کې چولی دي او چې چا ورته ویلي دي چې ته د فلانۍ لمسی نو ده منلي دي ځکه چې دلته خپل دشتنه خپل دشتنه ښه بیا بل یو پرابلم دا را جوړ شو چې دا کله اسلام دې علاقه ته راغو محمود غزنوي په وخت کې نو هغه اسلام خو نو دغه چې اسلام د کربلا نه پس نیم شوی دی چې هماغه امیه راغلل بنو هاشم یې ووهل دا دیني خبره ګورې نه ده دا تر مرولیا دا سیاسي خبره ده او نو چې هغه یې ووهل حکومت دې نه بنو امیه وواغېستو نو څه کسان خو د حکومت طرفدار شول او دا حکومت چې د اسلام وګړو خو څه هغه چې صوفیان یا بزرګان هغه یو طرف ته شول ای په څه کې خراب نه لر نو اسلام دغه وخت کې چې دا په حکومتونو کې کوم اسلام راغلی دی دا اسلام نه دی صرف د مالي غنیمت او د لوټ مار یو ذریعه وه اسلام فتح کوو اسلام فتح کوو دا پاکستان به وایو جنا وغیره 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 چې دي چې موږ مسلمانانو له تحفظ ورکو مسلمانانو له ملک جوړ اسلام خو د ځمکې او د خلکو د فتحې دغه نه دی اسلام خو د ټولې دنیا دپاره دی که هندوانو ویل چې تاسو بیل شئ دی به ورته وایي چې موږ نه بیلیږو ځکه چې دومره لوی هندوستان د دی د تبلیغ دپاره موجود و هغې کې خلک مثلا هندو مذهب څه داسې خاص نه دی نو هغه به مسلمانېدل د مسلمانېدو تا ته نه ځان را بیل کړو یعنې ځمکه دی اسلام ځمکه یې ورته ټول عمر دا د اسلامي بادشاهانو چې کوم دي دا اسلام چلولی دی اوس د هغې دا نتیجه شوه چې اسلام راغلو کورسۍ او تخت پورې وتړلی شو ستا موجوده پارټیم چې کومې دي چې دیني دي هم هغه یې وایي اول کورسۍ نو بیا اسلام رسول الله خو سره خو کورسۍ نه وه یا داسې یو تحریک سره هم کورسۍ نه وي د ګراس روټ نه را پیدا کېږي ګراس روټ نه یو نظریه وي ته وایې چې اول تخت نو بیا اسلام دا الټه خبره نو دا څه اسلام چې مروج راغلی دی که نه دا اسلام نو دا شاهي اسلام و شاهي اسلام و حکومتي اسلام و د اقتدار او د مالي غنیمت ښه دا اسلام چې راغو نو پښتنو سره یو ډېر لوی ظلم وکړو په دې ما ځان له یو کتاب لیکلی د پښتنو د تاریخ علمیه لوی علمیه دغه وخت کې د پښتو خط بره دا ډېرو کمو خلکو ته علم دی چې د پښتو خط د خندی و ښه لفټ رایټ بل د تمامو ایرین ژبو چې کوم دی لفټ رایټ دی دا چې ته که موږ سبا هندي ګورې دغه خط زمونږ هم د محمود غزنوي وخت کې دا عربی دا د دې طرف کې راوړلی شو نو چې دې طرف کې راوړلی شو نو دا هغه د وخت نه وړاندې چې څه لیکن چېرته وو په داسې خط کې هغه یې لورک شو په هغې کې زموږ تاریخ هم وو زموږ ثقافت هم وو زموږ شاعري هم وه زموږ هر څه په کې هغه د کفر په دریاب کې ورله وکړی شول صرف هغه ومنلی شو چې د ښي طرف نه د عربۍ غت موږ خط کې وو
خا د بیا بل کار شو چې کوم مسلمان شو او دغه خط یې ومنلو هغه پښتنو ګرځېدو چې کوم دا ونه منلو هغه پښتنو قومیت نه ووتو خا نیم هندوستان نه بلکې ټول هندوستان چې کوم دی دا پښتانه دي د پښتنو د اسلام قبل اسلام پښتانه چې دا غیرونه دي خو د اسلام نه نن موږ سره زمونږ شاعران ادیبان او دغه چې کوم دي وایي پښتانه ټول مسلمانان دي عرب هم ټول مسلمانان نه دي او پښتانه ټول تر ټوله قومن دا یو ډېره مشهوره یو هغه ده خبره ده او دا بکواس پښتانه ټول مسلمانان دي دا چېرته دا ممکنه نه ده دا په فطري طور ممکنه نه ده یو قوم په یو مذهب چرم نه شي کېدی او نه شوی دی تاسو چېرته وګورئ دی صرف هغه پښتانه وګڼل چې مسلمانان شي چې مسلمانان نه شو لرای او چې کوم د پښتو ژبه نو عام دی بل کړو د پښتو ژبه نو دی لکه دغه اټک سایل نه هغه ژبه دا خو بیا رسو جوړه شوې خو د هغه د لیکلو ژبه خو هم هغې سره لاړه نو زمونږ که څه تاریخ یا څه کیسه شته نو هغه په هغه خط کې شته زمونږ په دې خط کې نشته نن د پښتو لیکلو پرابلم مونږ ته دا دی چې پښتانه په پښتو نه پوهېږي ټیک شوه لیکلو خط هغې مسله دا ده چې دا کار عالمانو نه دی کړی چڼو او چڼو له صرف قرآن شریف په ناظره ورتلو نور هغوی په نو د قرآن شریف غوندې خط خو شروع کړو او د عربۍ اته ویشت حروف الفابیټیک دا راواخیست اوس څلوېښت اوازونه په اته ویشتو اوازونو کې چېرته ځایېږي د نوسي پرتو نیکه ته اچول نه شي خو دا خو عالمان نه کړي دوی ته به پته وه چې عربي چې ده هغه ډېره زمشانه ژبه ده او هغه د دنیا د ټولو نه لویه او فصیحه او مالداره ژبه ده خو دوی ته صرف اته ویشت حروف راواخیست دا ورته پته ونه لګی چې هغې کې زبرونه او زیرونه هم دي زبر او زیر سره بدلېږي معنا بدلېږي لکه اوس انا امت د دې انا امت تا چې په موږ رحمت کړی انا امتا هغه چې په موږ رحمت انا امتې چې ما چې په نعمت څومره دا یو زیر سره دا بدلېږي که نه بس یو دوه ګوټه وایي چې هسې شریک بس ښه نو زبرونه زیرونه دې پرېښول بیا ډبل زیرونه او زبرونه هم وي په هغې هم دا عربۍ نه پرېښول نو د هغې نه بغیر خو نامکمل عربي خط یې موږ سره راکړو که نه که زبرونه زیرونه یې ورسره راغیستې وای نو بیا به مکمل زمونږ جوبه په کې صحیح راتله نو د عربۍ هم صرف یو څو حروف راخلستل د ټولې عربۍ هغه خوبۍ یا د هغه چې کومې وي هغه راونغېستې کنې زه د بعدې خاص کوم موږ سره خو اوازونه څلوېښت اوازونه دي که دوه څلوېښت اوازونه دي موږ سره په پښتو ژبه کې د یو چیالیس کلي دي هغه دا چې ډېر معمولي ولږې فرق دی هغه د اخري چې کوم یو دایېګانې هغه دا هغه بله خبره ده هغه داسې چلی چې زه جړه ما په ټولو کتابونو کړې ده د دې اشرافیه او د عوامیه حکومتونه چې کوم دي دا چرم عوامو ته اویرنس ورکول نه غواړي ځکه چې ویښ عوام چې دي نو دا دوکه کېږي نه نو دا څه ادارې وغیره چې جوړېږي د ژبې یا د ادب وغیره نو د هغې مطلب دا نه چې خلک دې پوه شي نو دا اکیډمۍ وغیره او زمونږ پښتو اکیډمۍ یا د هغې اکیډمۍ دوی دا ژبه زیات نه زیات ګرانۍ او محدودۍ چې صرف مونږ چې صرف مونږ یې ټیکهداران یو بیا اشرافیې نه بیا لړه خبره نو دا خو دغه مسله ده دا دی په ګرانۍ په دې نو دا خبره مو دا کوله چې دا د دغې نه د اسبرمودي غزوي د وخت نه چې اخوا کوم تاریخ و هغه په هندي رسم الخط کې و الله رغیب شو زمونږ هغه اوس زمونږ نشته صرف د هغه د وخت نه تاریخ شروع کېږي
خاطر دا هغه تاریخ نو وخت شروع کیږي نو بیا مغول وغیرہ دا وخت پورې پښتنو له تاریخ څخه هم نه کول دا خو بیا د جهانگیر په دربار کې اته چې فریقته یادې که نه فریقتي خو ډېر غول خوړی فریقته فریقته نه فریقته ده نه تاریخدان دی صرف مغول دی هغه دا لیکلي دي چې ما په خاندیش کې یو کتاب وکتو په هغې کې دا لیکلي چې دا پښتانه مصري کپتیان دي او چې موسی علیه السلام په وخت کې ټول مصریان مسلمانان شول دی پکې مسلمانان نه شول نو دی یې روشړل نو دی دلته راغل دلته اوسېدل اوسېدل نو بیا لاړل د ابرهه سره په کعبه باندې حمله وکړل هلته ټول مړه تمام جهنم واصل هو گئے نو جهنم واصل هو گئے نو دا او دا دل تا پاتې تو دا کم نه راغله دا فرښتې فرښتې خدا د مغول دا د مغول خیالات نو یو ورځ د جهانگیر په دربار کې د مغول او د پښتنو خو دښمني و خو بیا ورو ورو ښه شول نو نوکرې موکرې نو هغه په دربار کې یو څو پښتانه افسرانو چې په هغې یو مشر پکې خان جهان لودي و او نور پکې هم و نو دغه وخت کې وایي د ایران یو سفیر راغلی و نو هغه د پښتنو په باره کې خبره وکړه د دوی د ذات او د نسل او د چې دا د جناتو بچي دي د دیوالو نو یې چې کور ته راغل نو سلی وکړه نو بیا یو ملا مقرر کوم نعمت الله هروي چې فارسي والو په جمع نعمت الله هروي ته یې وویل چې ته لاړ شه او په کابل کې افغانستان کې وګورده پښتنو له څه باعزته غوندې شجره را پیدا کړه دی خو اوس موږ پورې خاندي چې ستاسو پلار نیکه نشته نو تاسو ته مهرباني وکړه موږ له چې ته یو شجره پیدا نو هغه نعمت الله هروي چې تش ملا و نه عالم و نه تاریخ دان و نه څو هغه چې لاړو نو هغه ته خو دا نه ویل شوي چې ته تاریخ کې تحقیق وکړه هغه ته خو دا ویلي وو چې ته مونږ له یو باعزته شجره پیدا کړه هغه لاړو ورته کېناتو نو د بني اسرائیلو ټول پیغمبران یې پکې شامل کړل چې دا یو افغانانو مثلی او دا د هغه په تمام تورات کې وګوره د افغانانو مثلی نشته دا دې ما ته راوته پروت افغانان نشته تورات کې د تورات نو کته یو انګلیز مې کتاب لیکلی دی د سیویج بورډر آی کوم دا افغانا ذکر اغیری کړی دی افغانا نشته په دې اکثر لیکل هغه چې دا دا کړی لیکو هغه د افغانا په ټکی لیکلی و بلکې هغه کې دا لیکلی دی چې د تعلق په چا یو خزه عملدار و دا غینه دو زامن پیدا شول یو اشرف یو برهیا یرمیا او برهیا هغه یرمیا او برهیا چې دی دا غینه بیا اشرف او افغان پیدا شو افغان د سلیمان وزیر اعظم او اشرف وزیر اعظم او افغانای چې دینو داسې پتالارو دا خبره په ټول تورات کې چرته نشته او د تالوت بادشاہ چې کوم دی د هغه زامن و من ټول هغه سره په یو جنګ کې په یو ځای مړه شوي بلکې خودکشي یې کړې وه چې ګیر شول نو بس هغه یې بیا وویل چې یاره خودکشي یې کړې وه څلور پنځو زامنو سره نو د هغه اولاد په تورات کې نشته د سلیمان د نوکرانو او څوکیدارانو ذکر په کې شته خو د دغه وزیر اعظم او د دغه ذکر نشته ښه دا خو را شوي مطلب یې چې د تورات په سترګو هم نه و لیدل ولته نه ته خو باید داسې نه پیغمبران پکې را دغه کول که نه نو د افغان ټکې خو یې د دغې نه را پیدا کړو بیا چې راغلو چې بني اسرائیل خو مې کل اوس یې بني اسماعیل هم کا نو بیا یې چې کېت عبدالرشید لاړو او هلته کې جنګونه وکړل او له بل لور سره یې واده وکړو خالد بن ولید واده وکړو او دوی په فاطمه کې میشه واغېسته او رسول الله دوی له خطاب ورکړو د بتان نو دا بتان یعنی د پښتنو د دواړو نومونو دپاره یې پرتوک پیدا کړو خو بیا معلوم نو نه حدیث کتلي ونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند یوه یوه لمحه په ریکارډ ده
دا واقعه پکې چرته دا واقعه نشته او دا ډیره غټه واقعه دا ډیره غټه واقعه ده چې راغلی دا د خالد بن ولید زوی سره واده کړی دی د بتان خطاب ورکړی دی او دا بتان خطاب څومره جاهلانه دی دا د رسول الله نه نو توقع نشي کېدی بتان د کشته سینې ته وایي ټیک نو څوک دې چا له خطاب ورکوي نو هغه ورکوي چې خلک یې پیژني که نه نو عرب هم کشته نه پیژنده سری خلک وو او دا د غره خلک وو دی هم کشته نه پیژندله او خطاب یې ورکوي بتان نو مطلب یې ټول سمعیا درېمه خبره ده چې دا خو د هجره واقعه ده د رسول الله د زندګۍ یا فتح مکی په خوشه واقعه ده د دې نه وړاندې پښتانه ان په عربو کې موجود وو او په عربو په تاریخ کې لیکلي دي خو ورته بیې اسوار وي اسوار یعنې سوارو اسوار خلک چې کوم وو دغه وخت کې د رسول الله په وخت کې په یمن باندې حکمرانان د ابراهه نه پس ابراهه چې کوم دی د یمن داسې یو خطه ده چې دا همیشه یا به د ایران د بادشاه د لاندې وه د هغه ګورنر به پکې یا به د حبشو د بادشاه د لاندې وه نو ابراهه چې دا د حبشو نو بیا نوشیروان ایران دا فتح کړ نو ده په خپل ګورنر مقرر کړو که هغه نامه وه بازان دغه بازان په اتمه هجره کې مسلمان شوی دی او هغه د حضرت علي په بیاناتو کې هم ذکر شته دی دا ټول چې دي دا اسوار دي او اسوار چې کوم دي نو هغه یې پښتنو ته ویل دغه اسوار په یمن کې بیا ډېره موده حکومت کړی دی او چې بازان مړ کېدو نو هغه خپلو ته وصیت وکړو چې بھئی تاسو هم دا دین قبول کړئ نو ثبوت دا دی چې د یمن خلک ګورې اوس هم د عربو نه بالکل بدل دي تاسو به خیال چته وي د هغې خوی خطلت د عربو بالکل نه دی ځکه عربو سره یې دښمني هم ده عربو سره یې دښمني دغه د پښتنو نسل دی خو قبل اسلام خبرې خو قبل دغه خلک دی که نه قبل اسلام نو په تاریخ کې دغه نشته دی نو دا به ووایو چې د کیس عبدالرشید دا درې زامن چې وو که پښتانه د دغه الوا دي نو دغه وخت کې خو له هغوی به واړو چې هلته عربو کې مسلمانان ګرځي خو بیا په دیرشمه هجره کې د سلیمان د عثمان رضی الله تعالی په وړاندې په ایران او په افغانستان باندې اسلامي فوجونو حملې کړلې او جنګېدل ورسره پښتانه نو دغه وخت خو به د کیس زامن له دونه دونه وو دا هم پرېږده ده سره وي اویا تنان نور تلي اویا تنان چې ورسره تلي وو نو هغه خو به د هغه دغه خلک نه وو که نه د هغې خو به قبیلو سرداران نو د ده درې زامن خو ده ټیک د هغه خو ټول پښتانه شول د هغه اویاو خلکو اولاد چېرته لاړ دا هم د نوح علیه السلام غوندې کیسه ده چې وایي د هغه د درې زامنو نو هغه دا زره اتیا کسان نور وو د هغه یې اولادونه تلي نو دا ټول د تاریخ دا د معاملې دي پیچیده چې په دې بس تازه تا نه اورم د دې کتاب کې ګورم چې دې کې ګورم را نقل کوي سوچ او فکر او دغه دا پرې نه کوي نقل کوي اریا او بني اسرائیل دا د پښتنو نه ډېر رستنی پرا پیدا شوي دي پښتانه بلکې اریا او پښتانه د بني اسرائیل چې دي دا هم د پښتنو د ابراهیم علیه السلام د بلخ نه تللی وو اصلي د بلخ اوسېدونکي یهودیان خو یې د عراق لیکي خو یهودیان خو دروغ وایي هغه خو ارث عراق ته وړي که نه د هغې ټول مذهب د عراق نو دا ابراهیم چې دی دی ځکه چې په عراق کې اور څه اهمیت نه لرلو اگر مالا کړه هغې کې د اور بلخ کې چې کوم دی دې علاقه کې د اور ډېر اهمیت و آتشکدې وې د اور عبادت به کولو او دا یو ډېر اهم څیز و
د پلار نام هم آزر و آزر مطلب وای او آزر نو مطلب ده د حضرت ابراهیم په داسې ځای کې پیدا شوی چې هلته د اور عبادت و ښه بل چې دی د ده دا نوم چې دی ابراهیم په دې ما ډېر بحث کړی دی برهم چې کوم دی هغه د هغه اتشکدي متولي ته ویل د ده پلار ابراهم و د هغه اتشکدي چې به کوم مشر و هغه ته به ابراهم وایي نو آغا حضرت ابراهیم چې د دې خلاف نو د هندیا د اصولو مطابق دا الف چې دی دا د نفي دغه دی چېرته چې دا راشي نو مطلب دا دی چې هغه شی نه لکه مر امر او پویتر اپویتر دې نه وتای چې او سره راغو نو دا د هغې نفي شوه ابراهم یې د دې د براهم و خلاف و انټي براهم و او نو د دغه دې نه بل سوال دا دی چې که چېرې ابراهیم علیه السلام په یو حکومت کې و او یو بادشاه پانسي ورکړه یا د اور سزا ورکړه نو د اور سزا نه چې بچ شو نو بیا ولې پرېښو پکار ده چې بل شی ورسره کړی وی بل شی ورسره کړی وی پانسي کړی وی دغه کړی وی خو بیا ورته هېڅ نه دي ویلي دا ځکه چې دا دام رسم په بهرمني مذهب کې دی چې څوک د اور نه تیر شو نو هغه لستونه کړل کېږي اګنی پریکشا دی ته وایي دا اګنی پریکشا چې په اور کې یو دل تیر شو نو دا اور چې دی دا دیوتا دی چې ده فیصله ورکړه نو بیا نور ورته څوک څه نشي ابراهیم علیه السلام د اګنی پریکشا نه تیر شو سلامت نو هغه بیا د خپل مذهب خلاف دا خلاف و چې بیا ورته ویلي لکه چې اور دیوتا فیصله کړې ده اور غټ دیوتا دی نو بیا صرف دومره کولی شول چې ورته یې کنه نور خو یو کورنۍ وه دا یو بادشاه ما د هغې وجل څه دي څه دي خو بیا نه شوی وتلي قانوني طورې بیا نه شوی نو بس دا ټولې خبرې دي دا دغه دي مونږ په دې لګیا یو چې مونږ دا پښتانه چې دا په کوم ځای کې اوس اوسېږي په دې کې د قدیمو وختونو راسې اوسېږي دا نور خلک د دې نه وتي دي خو چینه دلته ده ځکه چې دا غر چې دی دا هندوکش او دا دغه دا د انسانانو د ټولو نه قدیم جای پیدایش دی ټول انسانان د دې دی نه تللي دي چې کله دلته آبادي به زیاته شوه خوراک به کم شو نو یو خروج به ترې وشو فلپیټي یو ډېر لوی تاریخدان دی هغه دا لیکلي دي چې پنځه خروجه د دې ځای نه شوي دي هغه دا وایي چې د دې ځای مثال دی د مور د رحم د مور په رحم کې چې بچې نهه میاشتې موجود وي څوک هم ته خبر نه وي خو چې کله د مور خېټه کې خوراک د هغه دپاره ناکافي شي نو دی بیا بار راوځي دغه شان په دې غره کې دا د مور رحم دی په زر کاله کې یو خروج تیارېدو به او د آبادۍ د کثرت او د دغه بار به وتو یونانیان وغیره وغیره هغه وایي چې اخیری خروج چې کوم دی دا د چنګیز خان مغول چې کوم دی دا په اخیری ځل د دې غره نه وتو ښه او خو د هغې تقریبا زر کاله پورې کېدو والا دي او شپږم غروج مونږ وینو هغه خو نه لیکلی مونږ وینو چې د چینیانو په شکل کې دا غره دی دې نه هر زر کاله پس یو خروج وځي نو خروج چې ته وځي خو لاړ شي نور نور قومونه ترې جوړ شي نوم یې بدل شي هغه یې بدل شي لکه د چینې اوبه چې روانې شي نو تکې سپینې وي په لاره خورې وسره ګډېږي دغه وسره ګډېږي نو رنګونه بدلېږي ټیک شو په چینه کې اوبه ټکې سپینې وي دا غر چینه ده
او پختانه د دې اصل وبني دغه خروج به اوسنه ټول خلکو بدلل نه کړ ټول خلکو څه خو به پاتې کېده چې څه به پاتې کېده لږه د پختانه نه کونه نور نور به د زماده ټولو تحقیق دا لږه ده مین پوینت د خوشحال خان نه مخکې رسم ختم دخسي وکړه خوشحال خان لیکل دغسي کړی دي نه خوشحال خان خټک ما یو کتاب لیکلی دی د دې رسم الخط خلاف دی موجوده رسم الخط خلاف هغه په هغې کې ما د خوشحال خان او د بایزید روخان د کتابونو عکسونه ورکړي دي د هغوی د لیک د هغوی په دې ویونو کې هغه یې په دې نستعلیک کې کړی دی دا چې کوم د اردو دی دا نستعلیک دې ته نستعلیک وایي دا اردو والا خط چې دی دې ته نستعلیک وایي دا پښتو چې پکې لیکلی شي دې ته نسخ وایي نو زړو شاعرانو ادیبانو ټولو په نستعلیک کې خط کړی دی دا چې رستو بیا د چڼو لاله راغه خبره نو چڼې چې کوم دي دی له نور څه ورتلل نه زما خپله مور هغې به کتابونه لوستل او هغې به د مور د کوره ځان سره راوړي د هغې کور کې څه کاکاخیل ورسره څه رشته وه کاکاخیل مې ځان ته ویل اوخو ټګان میاګان خو کاکاخیل دا خبره ده نو ځان سره به کتابونه راوړي او نور به خو هغې به د هغه کتاب نه علاوه او د هغه قرآن شریف علاوه نه بل نه شو لوستی ښه دې ته حرف شناسي وایي دې ته لیکت پړت لیکت پړت نه وایي نو دا حرف شناس اهونان او دغه چې کچونی چې راغل دې خو زه قرآن پېژنو د هغې نه پښتو شاعري م شروع کړه دغه م شروع کړه دغه خط یې مروج کړو نو چې دغه خط یې مروج کړو نو اوس موږ له پکار دی چې اوس موږ د وخت سره سره نن زما بچی چې دی دې سبق په اردو نستعلیک کې وایي دې اخبار په نستعلیک کې ګوري دې بازار کې بورډونه وغیرہ وغیرہ نستعلیک کې ګوري دې دفترو کې هر څه په نستعلیک کې ګوري نو چې دې نستعلیک کې ګوري نو پکار ده چې زه مو د نستعلیک خط شروع کړم نه خو دا زما دی او نه هغه زما دی خو دا کېډمو والا اجارهدار چې دی دی هم دا کونډه کونډه خط چې دی نو دی ما خو پس د دې شروع کړی دی زه خو په نستعلیک کې لیکم زه به خپل بچی چې دی هغه سهولت د به ولا پیدا کوم که نه زما لوستونکی زما بچی چې دی دی به زه ګرانه خو ګرانوم خو به ورته نه که نه اسانوم به ورته که نه چې دی زده کړه ډېر اسانه وکړي که نه نو چې په کومه ژبه یا په کوم خط کې کولی شي هغه به ورته ویلم لکه ماشوم ته چې اول تر کې ته الف سره دغه الف انار او بلي جوړې ولې جوړې چې ماشوم پرې پوهېږي که نه نو زه به د خپل ماشوم د چې په یو لغه م کوم که نه دا خو به نه وایم هغه ته چې بس ما درته ولیکل او ته یې ګوره هغه چې ورته وګوري وایي دا څه بلا ده بس پرې غوره دې کې به ته ته کیڑی پیتی دی بس د خوشحال خان ټک هغه یو شعر دی چې کله نظم کله نثر کله خط دی په پښتو ژبه مې حق دی بې حسابه نه هغه خو نظم مطلب چې هغې نه مخکې پښتو کې اول خط و نه کتاب و دا دې ما پکې تصدیق کړل هغې نه وړاندې افغانستان والو اوس نمونه یادوي خو پټه خزانه کې راغلي دي چې دا شاعران او دغه د خوشحال خان نه وړاندې ډېر تېر شوي دي مرزا خان انصاري دی او دا خوشکی دی او دا ټول دي د بایزید روخان دی د امیر خسرو امیر خسرو نه نه امیر خسرو نو دا خوشکی او ملا خوشکی خوشکی دغه ملا خوشکی او مرزا خان انصاري او دا نورم دغه وخت کې فکسان وو چې هغې پښتو لیکلي وه د بایزید په دور کې د اکبر په وخت کې د خوشحال خان نه ډېر وړاندې نو له دغه وخت نه ده خو د اسلام نه وړاندې موږ سره څه نشته لکه چې خط بدل شوی خط بدل شوی اسلام نه وړاندې نشته دی هغه موږ سره اسلام نشته دی هغه موږ پیدا کړی دی هغه پرې ویل دا کوم بچان چې تیر شوی دی شیرشاه سوری دی هغه دوم د سې دی له پښتو نه وټ دوی له پښتو نه وټل تر اوس د اقتدار چې دی کنه بادشاهت او بادشاه نه مشبوی نه جبوی نه کوم نه وطن وی
د سر بچی نه چې بچا شو هغه بیا دا نه ګوري هغه دا ګوري چې په څه کې فایده ده په څه کې اقتدار رسېدلی شي په هندوستان کې چې څه بچیان تېر شوي دي نوم یې د پښتنو د هغې پښتو سره اسم لودیانو دویمه خبره دا ده چې د په تاریخ کې صرف دوه ځایونه داسې دي چې هلته پښتو سرکاري ژبه شوې ده خو ډېر واړه دي یو د احمدشاه ابدالي نه وړاندې میرویس یو میرویس بابا هغه خپله سرکاري ژبه کړې وه یو ولی سوات خو میرویس بابا حکومت ډېر مختصر او علاقه مختصر وه د سوات په ریاست کې پښتو ژبه وه د دفتر او د دغو د دې نه علاوه احمد شاه ابدالي یو ډېر لوی نوم دی په پښتو کې شاعري هم کړې ده چې د ډیلي تختې راومه شرایط چې د پښتونخوا د غلو سرونه ټیک ده خو هغه هم چې نوم ږدي په افغانستان باندې پښتونستان پرې نه ږدي افغانستان ټیک دی هغه هم فارسي نه شي سرکاري ژبه کولی هغه هم تعلیمي ژبه کولی نه شي هغه هم نه ده کړې نه ده کړې سرکاري ژبه هم مخکې فارسي وه او تر اوسه فارسي ده هغې زوی یو بل سره واده هم کړی و بیا تر مصالې سره نه و کړی دا دې لا بل اړه خو ډېر څېړنو دا دې څېړو چې د افغانستان یو ډېر لوی محقق او عالم سړی دی دی دعوه کوي چې زمونږ پښتانه په افغانستان کې 60% دي 60% نو ما هغه نه تپوس وکړو چې تا خو 60% یادوئ اوس به څومره وي هغه زما په خبره پوه شو ویره یو لس فیصده به کم شوي څه پښتانه چې تعلیم وکړي دفتر ته لاړ شي نو په فارسي وانه ښځه کوي او د فارسي وان په ژبه باندې سره دا خپل کې د دې بچرې پښتو نه وي نه وي دلته راغلي وو دو فیصد هم نه وو په ماجرو کې ټول پېښور یې ځان سره فارسي وان کړی خو هغه یې چرې پښتو نه وه ویلي دا خبره رښتیا ده نو پښتانه هلته ورځ تر ورځه کمېږي ما له یو په خپله یو سړي راله روټیا کړي وه د پښتو رسالې ایډیټر وو د یو سرکاري پښتنه د داود خان وخت کې د پښتنو اور د یو رسالې ایډیټر وو په کور کې روټیا وه داسې اړخ ته یو دغه وو نو بچي به تلل تلل نو بچو سره به د فارسي وي نو ته دې به داسې کوي وي زما کډه فارسي وه نه ده نو مې د خره بچي چې ستا کډه فارسي وه نه نو یوه کډه پښتنه که کنه نو دا ټول وتله تله ټول وته سره امپریس دي دي امپریس دي مرعوب دي اردو نه امپریس دي خازو د بلا یو تازه ترینه واقعیت ته وایم مونږ یو کوټه ته پورتو عالمی کانفرنس نو څه پکې د افغانستان میلمانو څه پکې زمونږ د دې پورتو خو نو هغه تقریبا چې ټول تیر شول نو په اخره کې د هغه ځای سپیکر هغه چې په هغه وخت کې هغه ګورنر هم وه ښځه وه جمیله دورانی نامه وه هغه ونو هغې اخیري روټۍ نو چې روټۍ وخوړلی شو نو بس بیا دا رسمي خبرې که نه هغې زمونږ شکریا او مونږ د هغې شکریا داسې دا رسمي غوندې خبرې نو هغې خو خپل تقریب په اردو کې وکړو ځکه چې هغه اردو ژبې هم وه او د منصب تقاضا هم دا وه ځکه چې ګورنر هم وه د پاکستان او د هغه هم وه سپیکر نو د هغې منصب خو دا وه چې اردو کې قومي ژبه کې یا درکاري کې هغې خو وکړو او زه مو په دې انتظار یم چې زموږ د طرف نه څوک شکریا ادا کړي که نه نو ما هغه افغانانو ته کتل چېرته دی مونږ لږ زیات میلمانه دي بیا چې دې خبر وکړي نو په هغو کې پاتېدو پاتېدو یو کشر سړی پاتې شو پاتېدو چې هلته یو پروفیسر و په کابل کې شریف خان چتران نامه وه نو چې څنګه پاتېدلو په فارسی کې او خده و سره خوا کې نو خده لږ دنه زیاته پښتنه وه نو هغې لمنې نه راخ کړو
یو د ودری جملې فارسی ویلې وې نو بیا په پښتو کې او په پښتو سره نیمه نه زیاته فارسی او عربي او نو غول خو یو خوړل چې څنګه ګاډي ته راځي کوچې مې دا تاسو څه غول خوړل وې و ډایرک مې زه خو بیا په چا دغه ویولې ویولې مې تا فارسی کې دغلته څوک فارسی وانو یو کس وو چې تا په فارسی کې تقریر کول اوس مو داسې ما داسې ما داسې مداسې ما له درې کتاب را کړي وو د پښتو کې لیکلي وو دغه سړي مې درې کتابه دې را کړي دي دا به سار زه در کوم او که در مې نه کړي نو هوټل کې به پرېږدم ګورم یې نه ستا غونته سړي کتابونه زه ګورم نه چې لیکل په پښتو کې که یو ویل په فارسی کې مرعوب دي تنه چې څنګه لږ داسې د ترکیې ته دغه نو که یو فارسي وان ناستې نه دی ټول په فارسی کې دا خبره رښتیا ده ما یو کتاب لیکلی وو پښتونستان کې مقدمه په هغې کې ما دا لیکلي چې افغانستان سره زمونږ اوس هېڅ قسم څه تعلق نه شي جوړېدی که دا ډیورنډ لري ډیورنډ لري دواړ خو دا ممکنه نه ده خو که لرې شي نو هغوی به مونږ ته په دویم نمبر سترګه ګوري او چې دویم نمبر سترګه ګوري نو دلته مونږ ولې نه یو چې کم از کم پنجابیان خو رانهرېږي خو ښه دویمه خبره ده چې فارسي وان چې دی دی زما د کلچر زما د ژبې زما د تاریخ دښمن دی ډېر غټ دښمن دی پنجابي چې دی زما د وسایلو دښمن دی د مالي وسایلو زمینی وسایلو د ده نه خپل کلچر شته او نه ما بابا نه کلچر را تپي دنه دما کلچر یا ژبې ته خطره نشته دغه دی زمونږ پښتانه لاړ نیمه کراچۍ او لاهورې پښتونکو نو دا دغه نه دی خطره زما د فارسي وان نه ده چې هغه زما بنیادونه ختموي ډیورنډ هم ګورې فارسي وان نه جوړ کړی نه انګرېزانو جوړ کړی دی او نه عبدالرحمن جوړ کړی دی وایي دومره پښتانه وو او دومره فارسي وان وو هغوی وایي چې دا کم شي نیم شي که نه که دا پښتانه وو هغه پښتانه یو ځای وي نو فارسيوانو خو ورته حیثیت نه او فارسيوان هم هغه نه دي چې کنې ټول یو دي دا 40% ټول فارسيوان نه دي دی که ازبک دي ترکمن دي هزاره دي که نه خو دا ده چې مونږ ته یو دي مونږ ته یو دي مونږ ته بالکل یو دي چې ما غواړم سره ډېر وخت کړی دی نو بالکل مونږ ته یو دي دا نه ډاکټر صاحب دې مطلب دا لر اوبر ناره چې کوم دا اسې بس یو سیاسي ناره ده دا لر اوبر ناره چې کوم دی وایي دا بکواس دی درو وایي دا ام پی والا نه دا یو کېدی شي نه به یو شي نه به دغه شي دا ممکنه نه ده په تاریخ کې دا او که چې یو شي نو د هغه ژبه او سازي به زمونږ ژبه او تعدیب چې دی دا بالکل بدل دی دومره لویه فاصله پکې راغلی چې دا یو کېدی شي نه نو دا خوسې بس دا تقریرونه مشاعرې وغیره چې دي دا بکواس دی دا هر یو خپل دارو خرڅوي لکه مولیان چې مطلب خپل هوټونه وي خو خبره د ختم نبوت نه شروع کی هغه لم یو دغه یو کارت په ګوتو ورغه درې ور یو ختم نبوت ته ناموس رسالت ته یو چې کوم ختم نبوت نه غواړي سو هغه په باندې پابندیم لګې دلی دا د هغه دینم دغه شوه د کافرانو هم ګرځېدل شي وي دي یعنی مطلب دا دی چې ختم دی نو اوس کې څه غواړي خو اوس دی په خپل ټټو په زوري کوي خبره به د دې شي دا دی چې جلسي ورته کوي د ختم نبوت دپاره کوي نه دي د خپلو پاټو دپاره پروډکټ نشته بس پروډکټ سره چې خرڅې کوي چې تاسو را دی په غنیر باندې یو بورډ لګېدل دی ختم نبوت چوک ها دا د موږ د کلي جومات اسلامي ولا ولا ګوره نو ما را یو مته اسلامي ولا ته وی ما یاد نه چل دی دا چوک خو خلک په ډېر اهم ځای باندې ویکن تاسو به ول دغل ته یو کس د ختم نبوت په معامله کې سوځولی وو یا مړ کړی وو نو بیا به هم په ختم نبوت هسې ختم نبوت نه دغلته جلسه شوي ده نه مرکه شوي ده نه ته دغه شته ختم نبوت شو ما یو داسې چل وکړ راځه یو ته مې راځه بس چا ته ووایم تا به ولي دغلته شهید به لیکي نو بیا به ختم نبوت شو سورت داروګان خړ ټول دا دنیا
دا دنیا چې دا د دوه سیزونو نه جوړه ده. دا نور ټول ارس دروغ دي. یو یاره بل لالچ. که دا دواړه ته نه لرې کړې د دوزخ یاره او د جنت، ته ماته په جومات کې بیا سړی وښایه چې دی ما دله راغلي. ټول دروغ دي. دا چې دا غټې غټې خبرې به کوي او دا غټ غټ هغه خپل یو داروي مټې کې نیولي او غړتۍ لګ. بس یو سوال ما ده چې پښتو څه مستقبل شته؟ او اوس خو ښه دی. ښه دی اوس اوس خو ډېر ښه دی. مخکې خو ډېر ګران کار و. موږ به چېرې پښتو ټکې نوم وایو سو راباندې به سیړي ګرځېدل. اوس یې ښه په ښکاره موږ ویلی شو د دنیا په ریډیوګانو کې. دا د افغانستان فایده ده. په وایس اف امریکا کې یو دی بل دی کې د موږ اوس پښتو چې کومه ده دا اوس ډېره وړاندې ده او ډېره ښه په طریقه روانه ده. نو د مخکې نه خو ډېره ښه مستقبل دی او دا امید دی چې دا راتلونکي کل چې دی دا زیات تعلیم یافته او زیات دغه وی که نه نو مستقبل خو یې ماته ډېر ښه ښکاري. ډاکټر صاحب یو آخري سر په که تاسو د نوي جنریشن چې کوم یوت دی دې لپاره څه پیغام ورکونه غواړي؟ یو دا نوی نسل لپاره څه یو پیغام اخره کې څه ورکونه غواړي؟ د نوی نسل لپاره به داسې پیغام په حقیقي معنو کې په یو خو دا چې دا نوی نسل زموږ نه زیاتو خیال دا زموږ ګوره مونږ یو ماډل یو هغه نوی ماډل صحیح. ما سره د پلار نیکه علم هم دی، هغې ته د پلار نیکه هم دمام دی او دا دمام دی او خپل هم دی ودره. نو یو خو دی ته د ما د نصیحت ضرورت شته نه، او که خامخا د تبرک په تور وي نو به ده سره صرف به دغه یو نصیحت دی چې تعلیم رڼا ده. رڼا ډېره ضروري ده په هر شکل په هر هنر چې دی علم او تعلیم دی حاصل دی. بس دا د هر د هرې مسلې حل دی. خو هغه تعلیم یوازې نه چې په سکولونو کې دی، هغه خو پېښورانه علم معلومات. نو چې څومره تا سره رڼا وي نو دومره به لاره کې پریوزم نه، غلغدو به دم نه چوکۍ دغه وایي. رڼا ضروري ده او دا د باچه خان پیغام هم دغه ټول خلکو سیاسي لیډر کو هغه غریب کني هغه نو هغه خو وایي چې پښتانه دې علم حاصل کړي. بس رڼا نو بس نوي کول ته تمام دغه پیغام. ډېره مننه ډاکټر صاحب ستاسو ټایم. الله دې ستاسو ډېر وخت دی.